اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على النبي الأمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. زما د اسلام عزتمند مسلمانانو څنګه چې تاسو ته معلومات دی او ستاسو په علم کې ده چې د ډېر کلونو داسې په دې مسجد رحمان کې په دې ربیع الاول میاشت کې مونږ یو پروګرام منعقد کوو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سیرت په اړه. دغه پروګرام نه زموږ هغه مقصد څه دی؟ د دې پروګرام مقصد دی چې د حضور مبارک تذکره وشي، د هغوی ذکر وشي، ځکه چې دا کوم زموږ نوجوان نسل دی او کوم زموږ ماشومان دي. که داسې محافل نه وي او داسې مجالس نه وي چې هغې کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ذکر کیږي، د هغوی سیرت بیانیږي، د هغوی هغه تاریخ بیانیږي، د ولادت په سعادت نه مخکې چې کله د مور بیبي په ګیډه باندې او هغه ټایم کې د حضور مبارک چې کوم معجزات ظاهر شوي دي، بیا په ولادت په وخت کې، بیا د ولادت نه وروسته، بیا د حضور مبارک هغه بچپن څنګه، بیا د حضور مبارک نبی کریم صلی الله علیه وسلم نوجوانی څنګه وه، او بیا ورته نبوت کله میلاو شو، او د حضور مبارک د نبوت په زندګۍ کې چې کله الله تعالی پیغمبر کړو نو امت ته څه هدایت نامه راولېږه، څومره غزوات یې کړي دي، څومره جهادونه یې کړي دي، څومره احادیث ترې منقول دي، قرآن حکیم عظیم الشان کتاب او سنت رسول احادیث دې امت ته پرېږي. که تاسو سوچو کوئ نو د رمضان المبارک په میاشت کې خلک د قرآن تلاوت ډېر کوي، دا هم یو وجه مناسبت، هغه دی چې په دغه میاشت کې دا قرآن نازل شوی دی نو ځکه خلک قرآن ډېر تلاوت کوي. په دې میاشت کې د حضور مبارک راتګ شوی نو دا د صاحب قرآن میاشت دی. دې ته خلک مختلف نومونه وایي، څوک ورته سیرت وایي، څوک ورته مولود وایي، څوک ورته یو دیني اجتماع وایي، څوک ورته میلاد وایي. د ټولو مقصد دی چې داسې یو محفل په دې میاشت کې جوړ شي چې هغې کې د حضور مبارک د ژوند تذکره وشي. او زمونږ دا مجلس الحمدلله دا دې ټولې علاقې ته واضح دی چې تیرو کلونو کې دا محفل شوی دی، او دې کې زمونږ د علمای دیوبند هغه فکر علما راغلي دي، اکابرین راغلي دي، چا په نثر کې د حضور ذکر کړی دی، چا په نظم کې د حضور ذکر کړی دی. اوس به ان شاء الله باقاعده مونږ دا مجلس شروع کوو او مونږ په ښه نیت دا مجلس شروع کړو، او الله تعالی دې له هر کال ښه کامیابي ورکړي، او الله تعالی د دم نه امید لرو چې د حضور مبارک په وسیله به زمونږ دا کوشش قبلی. داسې محفل کې زمونږ نور هیڅ مقصد نشي کېدی، نو صرف دغه یو مقصد چې د حضور مبارک هغه ذکر وشي او د هغوی تذکره وشي. د حضور مبارک ذکر وي عطر دی، دا یو خوشبو ده چې دا په کوم ځای کې چې هغه خوله معطره شي، هغه سینه مبارک شي، هغه مسجد مبارک شي، هغه علاقه چې د مبارک شي، د حضور ذکر عطر دی چې څومره دا هغوی تذکره کوي دومره به چې دی دا خوري. قرآن حکیم کې الله فرمایي ولا ذکر الله اکبر، چې د الله تعالی ذکر ډېر لوی دی. او په حدیث شریف کې راځي الله پاک نبی علیه الصلاۃ والسلام ته فرمایي
زکر تا حیثو زکر تو چه کمزی زمان یاد کی گی آلتا بستان یاد کی دا حضور مبارک تذکرہ دا پا فرش اٹھنا دا پا عرش اٹھنا دا پا اسمانون گیمتا یوزن ہم در عمری دا سفرنا دا بسیو اٹھنا نو خام خسره استری ورش نو چه پا یو آواز را پاسی را جو می کردن نو بشیر جان ارمانی یو ناتخان دے مدد رسول دے اگر پا دی چاس کی ناتخانی کولا او خلق پا دی سیتون نو را پاسی روی او نو ما اوی چو بورا اوز دا سمر بلنده که روان دے او دا حضور اگر ذکر شروع کسوت مخالفت کی دا حضور دا ذکر یا دا تذکرے نابی با نشکی دا حضور مبارک ذکر نشی نشکی دے دا بی دا جن حالات ابی سر محبت تا کل لگے مقصد انشاءاللہ مجلس پا دا تلاوت کلام پاک نو شروع کی او ناتخانان مبرازی او بیرگوی اکابرین و مشاران هم اگر با انشاءاللہ دا مجلس دا تشریف آوری کی اوسم الحمدللہ منصر چدا کم مخام بخور ناس دی استاذ الحدیث جامع المعقول والمنقول مولانا محمد شفیع کوهستانی سے دا برکات رب العالیہ ورسر ناس زمون گا برادر محترم یو قابل و جید مدرس یو خوشنیخان حضرت مولانا احسان اللہ سے دامت برکات رب العالیہ دا خود تشریف فرما دی زمون دے لسپیکر آواز چی سم رخل ہوتا رس ہم مخیم دولو تا دعوت کرنے دا آو سم دے مجلس اگر من دولو تا دعوت ورگو چی تا سو دے کی شرکت ہو گئی او الحمدللہ مرگرو دم را پا اخلاص صداقہ کرنے دا چی دا خویو نوی کرنے دے یا ولی آباد دے کہ دا کل خلیل مومن دا خدی رو چلی آبا دیتا کافی کی گی آو دیتا بخدی ناغی برکت رسیم شنگایو بم تاسین از دا اللہ پا فضل سر و دا حضور پا برکت سر دا اللہ پا فضل سر و دا حضور مبارک پا برکت سر دیر مشایز آروان دی اس پر ام قریب تاز ہوتا ہے یو دیر بھی دا اللہ ولی یو مرد رو جاہد چه سو پس را جفت باتی دی نو دا عبید زندگی نامی خبر ہے او دا تعرف محتاج رہے یکینی چه فقیت و صرف قطب دوران حضرت مولان حضرت ڈاکٹر فیضا محمد سے تام ربنا تکار و ملالیہ ان قریب انشاءاللہ عبید تشریف فرما شیطا سکتا دا حضرت ڈاکٹر سے سر زمون کا پی جنگلو سنگا راگا نو تھا کہ 2009 کی سر پا 2009 کی زمون والدی آپریشن شروع ابو کو شیرکو ہسپتال کیو نو مونگا دا ریاتت تا پارا زروان آگا ٹیم کی دیکھ سٹم کی بٹانگی ہے ناگا ٹانگو کے روان نو ما دا خور استاذ الحدیث استاذ العلماء ڈاکٹر سید شیر علی شاہ رحمہ اللہ دا آگا آواز ہوئے آگا آواز بھی زرہ کچھ ہو چدا خود را ڈاکٹر سے آواز دے دا با کم زی باہر کے خوبی دا خانکانو بیا حضرت سے زرہ ملاقات ہو شو آمین چی دے زمونگا الحمدللہ تعلق دے ضرور مشر دے داوی فیوزان برکات و جے طولا علاقہ باندی دی ابھی کم راضی بہت ہے تاسی یو دیر معروف او دا نوجوانان و دزر دلکن مولانا شیخ الحدیث مفتی نجیب اللہ فاروقی سے ابھی من شاہدہ را روان دی او تر کسی زمون دا حضرت پیر سباق بابا جی رحمہ اللہ خلیفہ مجاز حضرت مولانا پیر عبدالحق سے ابھی بمرازی او زمون دا عبدالی کلی یو مرد قلندر او دا اللہ دوست و ولی حضرت حاجی ولی محمد سے دامت برکات و مولانی کن تشریف روڑی نور بم دیر گن کسیر تعداد کی علماء رازی مونگو تاسو تا مخامخ یو دیر مددہ رسول بلبل سرحد یکینی چی دیر خوگا سخن انسان حضرت کاری بلال سے تشریف فرما دے اب ہم تاسو تا نتوانی پی مجھے سم رزمونگا دجاب زبیریا داغی دو ربار آگلی دی آبا گورا دے مانزی کی یا سوچ رہا ہو یا مزر مخ کی
چې حدیث شریف دی مشکات شریف حدیث دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې طالب د فرشتې وزن او الحمدلله زموږ د چاغې زبیری هغه طلبا دي چې هغه په ټول سرحد کې ځان له ممتاز طلبای هر سړی وایي چې یاره د جامع زبیری طلبا چې دا قابل وي ولیته مدرسین قابل وي په درس او تدریس کې د جامع زبیری یو خپله نامه ده او زموږ یو ډېر خوب ورور او برادر محترم شمس الشهدا شیخ الحدیث مولانا رحیم الله حقانی صاحب شهید رحمه الله اوی در تنه حقانه د نبی علیه السلام حدیث پڑھو گیا تو کامیاب شو ځکه چې چاته د خپل جون سرمایه میلو شي چې د الله رضا ده بیا هغې کې کوم څه پاتې شي هغه سرمایه به لوی بڼه نو انشاءالله علما به راځي اخلاص باندې تاسو په دې مجلس کې نو دغه طلباو د پښو لاندې فرشتې به ځای لري نو چې هغوی یو علاقې ته داخل شي دا څومره د خیرو د برکت خبره ده طالب ته چې سپک ګوري دا د منافق نه یوه بل څوک نشي کېدی یا طلباو ته سپک ګوري د طلباو توهین کوي نه الله دې مونږه حضرت صاحب تشریف راوړل شي